دلوی په خپل کې الله تعالی په سپېڅلي نامه د ژوندون نړیوال رادیو تلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او نیک هیلې مې منې په دې هیله چې تاسو به روغ جوړ شئ یو نیکمرغه او له خوښۍ ډکې شېبې به مو تر دې دمه تېرې کړي اوسئ. تاسو خبر یاستئ چې په افغانستان کې د سړکونو د خوندیتوب نړیواله اونۍ په داسې حال کې لمانځل کېږي چې د دغه هېواد اکثره لوی لارې او سړکونه معیاري نه دي او یا پکې ترافیکي پېښې ډېرې دي چې دا یوه ورځنۍ موضوع ده. تاسو خبر یاستئ او نن ورځ هغه دی خوشبختانه چې د سړکونو د خوندیتوب نړیواله اونۍ هم پیل شو او خبرې اترې پرې هم وشوې. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت په دې اړه باندې خپلې څرګندونې کړي او وایي چې د سړکونو د خوندیتوب اونۍ چې نړیواله اونۍ البته په داسې حال کې لمانځل کېږي چې موږ په 1415 لمریز کال کې 800 کسان البته زموږ د ترافیکي پیښو له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی او تر څنګ یې له 1550 خواوشا کې ټپیان دي. د نورو دوستانو مهمه خبره دا ده چې په 1415 کال ترافیکي پیښو کې 900 ډیرو کسانو وژل کېدل او د 1550 کسانو ټپیان کېدل. څنګه البته ارزونه څنګه ده او تر څنګ د سړکونو د نړیوالې اونۍ البته لمانځل او د دې هدف ارزش او څومره به زموږ د هیوادوالو لپاره د عامه پوهاوي په برخه کې دا یو ګټور کمپاین وي او د دوی په ذهنونو به څومره اثر وکړي څومره به دوی البته وکولی شي چې له دغه په زړه پورې پروګرام نه ګټه واخلي وروسته له دې په ترافیکي پیښې رامنځته نه شي او په خپل سرعت کې البته کموالی راولي. دلته له ما سره البته څو شعارونه هم دي چې زموږ له مېلمه نه په مننې چې رایې وړل ځان سره چې وایي ورو وچلوئ او ماشومان خوندي کړئ وروسته رسېدل له نه رسېدلو غوره دي. نو دغه دوه ډېرې مهمې خبرې او مهم شعارونه دي او د دې تر څنګ به دا ووایو چې اصلا ولې تر اوسه په هېواد کې د ترافیکي پیښو د زیاتېدو مخه ونه نیول شوه په هغه توګه یا په معیاري توګه چې په کار وه. تر څنګ اصلي مسؤلیت چا ته راځي دی په دې برخه کې چې همکاري وکړي او نور زموږ هېوادوال له دغه بدبختیو خلاص شي او دا چې ولې یو معیاري ترانسپورټ نه لرو دې ته هم حتمن یو اشاره لرو. خو په خپرونه کې ځان ته نه یم درونه او قدرمن میلمه ډاکټر صاحب حبیب اروال د عامې روغتیا وزارت د غیر ساري ناروغیو د کنټرول مشر را سره ده چې دغه پروګرام هم البته د دوی په ابتکار باندې یا د دوی په هڅو باندې یا د دوی په پروګرام کې شامل نه یو پروګرام دی. نو لازم و اړینه مو وګڼل چې لاروال صاحب سره خبرې اترې ولرو او تاسو درنه لیدونکو هم کولای شئ چې په ژوندۍ بڼه خبرونه وګوري اړیکې ونیسئ هم په ټلویزیون کې وګوري او هم په رادیو کې واوري. البته خپل تبصره نور نه وګدو ډیر قدرمن من لاروال صاحب تاسو سره خلاص سم ستریم شي په خیر الله خبرونه کور مدام ژوندۍ وسې په بل دي یو کوچ لکه ما چې څنګه د 1415 کال یادونه وکړه چې په دغه پیښو کې وایي چې 900 کسان وژل شوی او 15 زره کسان ټپیان شوی. تاسو دغه خبره څنګه ارزوي وروسته لا غیب البته په ارزش او د سړکونو په خوندیتوب او په دغه ونی باندې راوګرځو مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر مننه سبون صاحب تاسو ډیر مهم موضوع ټاکل لکه څنګه چې د مای د اتمه نه یا د سور د اتلسم نیټه نه د سړکونو یا د لارو د مسؤلیت اونۍ پیل شو نو نن دغه اونۍ پیل غونډه د عامې روغتیا په وزارت کې زموږ د دپارتمنت خانه تنظیم شوې وه چې په هغې کې د عامې روغتیا د وزارت رهبري همدارنګه د کورنیو چارو د وزارت د ترافیکو مسؤلین د ترانسپورت د وزارت مشرانو او نور موسسات په دې کې برخه درلوده او پټه د پاتې نه وي چې موږ دې غونډې ته تقریبا د 80 په شاوخوا کې ډریوران هم دعوت کړي وو او هغه هم موږ سره ورته او دا کار به په لومړي ځل شوی دا په فکر کوم چې اصلا خدا د تقریبا 10 کال وروسته په نړۍ کې دا او نه لمنځل کی په هیواد کې په لومړي ځل نه دا دویم ځل دی او چې یو ځل مخکې تقریبا د سیو تشو چې په ری صاحب دریم غونډه راځي ونه د قانون کې چې په دې کې خو په دا ترتیب چې نن ورته ونه مو یې مننه کارونه مو چې سمره دا ډېر ښه شکل وو او خلک مو په دې باندې الحمدلله ډېر خلک په دې پوه شو ډریوران په دې پوه شو رسنیو په دې کې ډېر غور برخه اخیستې ولې د هغې نه تاسو اوسي چې په دې باندې موږ تاسو سره خبرې کوو. سمعون صاحب ما نن په خپلو خبرو کې دې خبرې ته د پټې سونامي نوم ورکو یعنی په نړۍ کې دغه پټې سونامي چې ډېر تلفات لري دغه ترافیکي پیښې دا حادثات دا د سړکونو نه مسؤلیت دا هم یو پټه سونامي ده. په افغانستان کې خو بیخي په ښکاره ډول تاسو وګورئ که زموږ سړکونو ته وګورئ که د خصوصا د مشرقي د مایپر سړک تاسو وګورئ داسې ورځ به نه وي چې په هغې کې حادثات نه کیږي. همدارنګه د هرات سړک د غزني سړک د نورو ولایاتو سړکونه نو دا حادثات تر دغه داسې دي چې دونه ځوانان او دونه ماشومان او دونه غټان دونه تربیه شوي پوهان کدرونه زموږه روزانه خپل ژوند
د دغه ترافیکی پیښونه د پټ سونامی په واسطه اصلي لامل اړول سره لکه تاسو ما چې یادونه وکړه چې 800 نفر وژل کیږي او 15 زره ټپیان کیږي ستاسو په نظر باندې دوه کاله مخکې دغه ونې لمانځل شوی او فکر کوم لکه څنګه چې نن ونې لمانځل شو کېدای شي هغه سي نه خو زما نظر د پښتنه البته ده د هیوادوالو کېدای شي پښتنه دی چې اصلي لامل کوڅه کې ده مونږ به احتیاطي کنه تاسو چې کوم ارګانونه یاد کړل لکه د ترافیکو برخه ترانسپورت یا وزارت صحت اصلي ستونزه په کوم ځای کې ده که اجازه راکوي زه باید تاسو خبرې د تایید او پرکول دی پاره یو ډوټ کوته مېرمن په نړۍ کې یو شر درې مليونه کسان په کال کې خپل ژوند د ترافیکي پیښونه د لاس ورکوي یو شر درې مليونه چې په دې کې دا 3400 کسان په ورځ کې 3400 کسان په ورځ کې دی سونامي دی اپیډمي د لاس خپل ژوند د لاس ورکوي او همدغه په افغانستان کې په تاسف سره چې سرد دی چې ډیری پیخې نه ثبتېږي افغانستان کې مونږ تر اوسه هم نه د عامې روغتیا وزارت نه د ترافیکو لوی مدیریت پوره هغه دقیق معلومات له مونږ نه لرو خو د دې سره هم یوازې هغه پیښې چې په عامې روغتیا د وزارت په مرکزونو کې ثبتېږي هغه د 4200 نه تر 5000 پورې هر کال رسېږي چې کله حتی دین هم زیات شي یعنی مرګ او زخمي کېدل او جروحات او معیوب کېدل معلوم کېدل دا خو ډېر زیات وي نو دا په افغانستان کې هم یو لویه لویه مسله ده د خلکو دپاره د ژوند دپاره یو غټ خطر دی نو همدغسې په ټوله نړۍ کې ده نو په دې کې دا چې لکه تاسو ویلې چې ځکه دنیا دې ته متوجه شوه چې مونږ په عادي ناروغیو د مخنیوي لپاره چغې او غالمغال او هلې ځلې کوو خو هغه سونامي چې ډېر خلک زموږ د منځه وړي هغې ته ولې توجه نشته نو همدې لپاره دا لازم ګڼل شوی او د عامې روغتیا وزارت زموږ د دغه کوم دپارتمنت یا ریاست چې دی چې د غیر ساري یا غیر نقل کیدونکو ناروغیو د مخنیوي دپارتمنت یې په دې کې دغه د ترافیکي پیښې او جروحاتو نه پیدا شوي دغه د ترافیکي پیښو عملونو کې اړول صاحب لکه رامنځته کېدو کې له عملونو کې کوي چې د زموږ په هېواد کې مثال موبایل کارول مواد مخدر همدې تر ازم په تاسو اجازه راکړي مونږ عرضه وکړو چې په همدې خاطر باندې دې دپارتمنت ول لازم وګڼل چې کار په کار باندې دغه اونۍ یوازې د عامې روغتیا د وزارت خوانه نه بلکې دغه شامل ډلې چې په هغې کې ترافیکو څانګه یا ترافیکو ریاست او مدیریت دا ټول ترافیک پکې راځي او همدارنګه ترانسپورت لویه برخه چې د هوایي ترانسپورت نه نیولې تر ځمکني ترانسپورت پورې دوی سره مونږ په ګډه دا ورځ لمانځو او په دې کې دغه نن مونږ زر شمارې دغه پیامونه شعارونه چې تاسو ولوستل دا مو د ترافیکو ریاست ته وسپارل چې لطفا همدانن د خپلو ترافیکو په واسطه باندې ډریورانو ته توضیح کړي چې په دې کې څو شیان دي وګورئ لکه تاسو چې مخکې وویلې چې که چېرته وچلوئ خپل ژوند وژغورئ یعنی که لږ احتیاط نه کار واخیستل شي او لږ په ورو وچلوي ډریوران د بې ځایه بې احتیاطۍ نه کار وانخلي نو د ډېرو انسانانو ژوند ژغورل کېدای شي همدارنګه تاسو معلومه ده چې مونږ په افغانستان کې په تعصف سره چې ترافیکو صحیح قوانین نه لرو همدا اوس اشارې درستې نه دي همدا اوس مونږ په لارو کې مثلا د سرعت کنترول نشته دا ټول هغه مسایل دي دغه د فساد مسله چې یو عامه مسله ده هر شي کې یادیږي که اروال صاحب یوه پوښتنه درنه ده وکړم چې ستاسو په نظر دغه د ترافیکي پیښو نه ثبتېدل لکه څنګه چې نن د ترافیکو مسؤلینو ویلي چې 250 ترافیکي پیښې لرو 3 کسان وژل شوي 150 البته ټپیان دي او 15 مالي زیانونه لرو په دې کې فکر نه کوي چې ډېر وخت خورد بورد یا ډېرې معاملې کېږي پیښې نه ثبتېږي بېکي له منځه عمل ته ختمېږي غټه په وړه باندې لویږي او خبره ختمېږي که نه دغه خبره باندې ګورې په افغانستان کې په تاسف سره د هر نامشروع کار د کېدلو امکان شته دا هم د هغې نه وتل نه دی د مثال په توګه کله چې یو د مونږ طبي عدلي په نامه باندې یو برخه لرو چې هغې ته دغه کوم قتلونه جروحات جنګونه دا چې طبي عدلي ته راځي چې هغوی دغه طبي عدلي مسؤولین په پیسو په کرپشن او په رشوت باندې مجبوروي چې غلط نظر ورکړي نو همدغه سي ترافیکي پیښې هم هغوی د دې په ځای چې مثلا هغه ثبت شي او د دې په ځای چې هغه ترافیک په خپلو هغه راپور کې هغه شامل کړي څونه پیښ شوي
دیر پر چې دوی پر کار ته تاوان ون رسیږي چې ولا ترافیک غیر فعال دی یا منظم نه دی یا دن دی د دې کې ټول کارن امکانات شته چې په افغانستان کې ما مخکې په لومړي سر همدغه لامل ده چې دقیق ارقام لمون سره نشته دا یوازې هغه ارقام چې شته همستا سو حاصل دي دا د روغتیایي کلینیکونو کې چې کوم ثبتیږي او روغتیایي مراکزونه مونږ د راپور اخلو روزانه او ماهانه مونږ د ترافیکو مونږ پوهیږو مطمئن یو چې د دې دو چند او درې چند زیاتې پیښ کیږي خو دا چې ترافیک هغوی نه خبریږي حتما د ټول خو چې راپور په دقیقه توګه ورکړي چې همدارنګه د ترانسپورت محترم وزارت او ریاستونه دغې ته راګرځو دلته به صرف یوه خبره یاده کړم چې په ارزش خو ټول پوه شو چې د سړکونو د خوندیتوب ارزش به صحیح او د دې البته نړیوالې اونۍ چې زموږ په ستاسو په هیواد کې البته ولمانځل شوه ستاسو د کور ودانې له تاسو مننه خو که دا ووایو چې هدف څه دی د دې نه د دغه اونۍ نه کیدای شي له لیدونکو اورېدونکو سره پوښتنه اروال څه پیدا شي په داسې حال کې چې زموږ ستاسو لویې لارې معیارینې دي او ترافیکي پیښې هم ورځ تر بلې زیاتېږي د دې نه د دې اونۍ د لمانځلو نه غټ هدف دا و چې زموږ ټوله ټولنې ته دا خپل پیغامونه ورسوو ستاسو په واسطه باندې دا پیغامونه ورته ورسوو لکه تاسو چې مخکې وویلې چې ها د عقل ګورې ډېر ساده مونږ ته په افغانستان کې حتی په موټر کې کمربند تړل هم شرم ښکاري دا په داسې حال کې خلک خاند چې ولاد څومره یېرېږي چې کمربند اما دا په نوره دنیا کې یو جرم دی چې که ته چېرې کمربند نو مونږ غواړو چې د دې اونۍ د لمانځلو نه غټ هدف دا دی چې خلک وپوهو چې څنګه ځان ژغورلی شو یا مخنیوی څنګه کولی شو مخکې دې نه چې زخمي شو معالجې ته لاړ شو ولې ځان ونه ژغورو یعنې په یو کمربند تړلو سره شاید مونږ د ډېر سخت حادثې نه ځان وژغورو یا همدغه راز یو سرعت نه بېځایه سرعت نه تاسو وګورئ په دې په دې مایپرو په نورو تنګیو په سالنګو په چیبرونو په دې کې دا ډرایوران په کوم شکل باندې روان وي د دغه غلط سرعت د مخنیوي دپاره که یو 15 کسه جریمه شي ترافیک دا قانون په دې باندې عملي کړي مونږ مطمئن یو چې انشاءالله دوی په پاینده کې دغه یو شوار مانی غواړم اروا صاحب که لږه تبصره ستاسو نوره واخلمه چې دغه ورو وچلوئ او ماشومان خوندي کړئ ډرایور خو په جلب باندې کېناست موټر چلوي او پلار روان دی په بازار کې یا ورو یا تیز هغو ته خو پکار دی چې خپل سرعت کم کړي خو میاندو ته یا ورونو ته یا پلرونو ته هغه څوک چې کوچنیان له ځان سره روغتون ته بوځي له ځان سره ایسکریم خانو ته بوځي یا یې د پاخه سړک سر ته بوځي داسې په کلیواله اصطلاح غواړم په عام د ولس په ژبه درته ووایم چې هغه څوک چې ولس دی هغه څوک چې مور دی هغه څوک چې پلار دی یوازې ډرایور مکلف دی که نه مور او پلار ورونه او هغه څوک چې ورسره کوچنیان ګرځي هغوی هم مکلف دي چې د پاخه سړک په سر د خپل کوچني نه ساتنه وکړي چې زما کوچنی څه شو شوار کې نه دی ویل شوي چې ډرایورانو ورو وچلوئ او ماشومان وچلوئ بلکې په دې کې دا ستاسو خبره ټول په دې کې مور او پلار نه نیولې مشرانو نه نیولې ترافیکو نه نیولې عام خلکو ته څوک چې سړک په غاړه باندې ګرځي هغوی ټولو ته نیولې ګورئ که مونږ دا فرهنګ ولرو چې یو ماشوم د مکتب یا د غیر مکتب ماشوم د سرک نه تیریږي او حداقل موټر ورته او حداقل هغه د لاس نه ونیسو تیرې کړو که حداقل موټر په هغه ځای کې د مکتبونو په خوا کې لږ په ورو باندې لاړ شي دا څومره ګټه رسوي یعنې تاسو وګورئ احصایه داسې ښیي چې د 15 کلو نه تر 29 کلو عمر پورې هغه اولین عامل د دوی د مرګ په افغانستان کې ترافیکي پیښې دي ورې دا ډېر اساس نقطه د 15 تر 29 کلو عمر پورې ژوند کې اولین غټ علت یې د ترافیکي پیښې بېاحتیاطي ده که نه؟ بېاحتیاطي ده هم د دواړو خواوو هم د خپله دغه ځوانانو یا د نوو ځوانو هلکانو د دوی د سرک نه تېرېدل مراعت نه یعنې هغه کوم قانون چې هغه نه مراعت کول ترافیکي قوانین نه مراعت کول همدارنګه ډرایوران او موټرسایکل والا او بایسکل دا ټول په دې کې راځي چې دوی دا نه مراد کوي خصوصا ماشومان ډېر خپل ژوند له لاسه ورکوي نو په همدې خاطر دلته بعض ځایونو کې دا شعارونو کې دا راغلي چې د ماشومانو ژوند وژغوري یعنې دا ډول عامه پوهاوی به ډېر ګټور تمام شي انشاءالله دا به ډېر ګټور که ورته غوږ ونیسي ګورې که دغه شعار هر څوک نن شپه اوري نو حداقل په دې ذهن کې ورته ګرځي چې دې کې څه مطلب دی یعنې دې باندې ځان ته رسنیو ستاسو یو نظر غواړم په دې برخه کې مروال صاحب واخلم چې په تعلیمي نصاب کې که داسې البته یو ډول ځای ورکړل شي که نه یې په ښوونځیو کې حد اقل دغومره په هوای کوچنیانو ته پکار ده یا ځوانانو ته چې تاسو باید کله ډریوري کوئ باید له احتیاطه کار واخلئ یا د سړک نه تیریږئ له احتیاطه کار ولئ که ډریور حوصله ونه کړي تاسو حوصله وکړئ چې ژوند مو ژغورل شي
دی باندې من کار کو لګی مهرباني د عام روغتیا د وزارت غټ تعهد دا دی چې د خلکو د ژوند چغورل او د خلکو د مړینې کموالې کچه کې د مر په کچه کې کموال راوستل یعنی په مړینه کې کموال راوستل دا د خدای کاري خو هغه عامل چې هغه د وقایې او د مخنیوي وړ د هغې نه باندې باید کار وشي د ناروغۍ په سره په خوا کې ګورئ ما مخکې وویلې چې دا یو داسې سونامي یا داسې اپیډمي چې موږ ورته وایو دا چې هغه بیخي ډېره خطرناکه دا د ترافیکي پیښو نه مرګونه نو موږ غواړو چې د عامې روغتیا وزارت او روغتیایي مسؤلین روغتیایي نړیوال سازمان په دې کې هڅې کوي چې څنګه دلته دا یو خبره یادوله چې په نورو برخو کې نړیوالې ټولنې سرمایه ګذاري کوي پانګه اچونه کوي په دې برخه کې پانګونهکار موږ شروع کړی سباون صاحب د مثال په توګه زه عرض کوم دغه نن کانفرانس نه شروع دا نن موږ تقریبا زر دغه شعارونه د ترافیکو د لوی ریاست په مرسته باندې په د کابل ښار د یولسرو ترافیکي مرکزونو په واسطه تقسیم کړي ډریوران ته دا خپله انشاءالله دغه د تلویزیونونه رادیوګانې دا پیامونه موږ کوشش کوو دا یوه اونۍ به دا جریان ولري او فکر کوم د پخوانه به ډېر فرق هم راغلی ډېر فرق دا ډېر تاثیر لري او موږ ګوره تعهد څه دی سباون صاحب د نړیوال روغتیایي سازمان او د نړیوال نورمونو په نظر کې ساتلو سره د عامې روغتیا د وزارت مسؤلیت دی چې تر 2000 کال پورې لږ تر لږه د دغې مړینې کچه نیمایي ته ورسوي ګوره زموږ یو ټارګټ ځان ته تعین کړی او همدارنګه تر 2030 کال پورې زموږ مسؤلیت او تعهد دا دی چې دا سرکونه بیخي مسون شي چې سرکونه مسون شي زما موخه دا و ترافیکي پیخي به مور سره کم شي او البته جادي ما یاري شي تاسو نظر څه دی په دې بالکل یعنی دا اولنې کار باندې اولنې زمونږ دینه امدا اوس نه شروع دا کار دی چې سرکونه مې یاري نشي او قوانین او اصول د ترافیکو پیاده نشي مونږ په دې کمال نه شروع مننه ارول صاحب وړي کې دا بلو شو کستا سو خوخه بلې سلام علیکم سلام علیکم سوګ لکم زنه مهرباني مرور ستا غږ موږ ته نه راځي د لیدونکو او د راډیو اورېدونکو یادونه درته وکړم چې کله اړیکه نیسئ نو هیله مې دا ده چې بیا ستاسو ګیله نه وي نو له داسې یو ځای نه اړیکه ونیسئ چې غږ مو موږ ته په مستقیم او نیغه توګه راورسیږي ستاسو پوښتنه البته زموږ قدرمن میلمه ورته ځواب ورکړي او که کومه تبصره لرئ نو هغې ته به زموږ البته لیدونکي اورېدونکي د نړۍ په ګوډ ګوډ کې غوږ کېږدي زما هیله منتیا ده او ستاسو د بیا ګیله نه وي نو په دې هیله چې ستاسو اړیکې راشي زه ورته جواب ورکوم او نن یو دوست لیکلي د خپرونې پر پاڼه چې تکرار نو د دغه خپرونې تکرار سبا ورځ له 1 بجې نه تر 1:30 یا 1 بجې او 1:30 پورې وي رب شو خپل بحث ته اړیکې هم را روانې دي یوه اړیکه به بله واخلو چې دغه ورونو ګیله پاتینشی بلی سلام علیکم ورورانو گیله دی البته نوی تلیفونم لمون سره پریشو رب شو پل بحث ته چې موږ خبره پاتینشی یو بل شوار چې ورس رسیدل نه رسیدل غوړی دی کنه دا یو ډیره مهمه خبره ده کته شوار په پام کې ونی ول شي تاسو له نظر او زمونږ لیدونکو او اوریدونکو چې ورس رسیدل نه رسیدل غوړی دی په لوی لارو باندې ولګول شي لکه د کابل جلال آباد یا کندهار کابل د سیلوی لارو باندې ساس په نظر ډیر اغیزه بونه کی زمون په هوا دول په ځانو باندې او کار وکيږي په دې باندې کار روان دي او مون په دې باندې ان شاء الله خپل فیصله سرمایه گذاری دي نړیوالو روغتي سازمانونو په همکاري باندې کوو وګورئ دا په دې ډیر په خوا په دې یو موټر باندې لیکل شوی و نه دې رسیدن به تر از نه رسیدن است دا زما په ذهن کې هغه وخت نه پاتې چې څومره ښه شو چې نه وروسته رسیدل د نه رسیدل نه بهتر دی خیر دی که 5 دقیقې لسه کې ناوخته شو کله کله دا موږ سوال فیصله هغه د موټرو د سوالۍ هم داسې وي چې ډرایور باندې وایي چالاکي وکړه زر مې ورسوه دا او کله ډرایور هم ورخطایي چې زر راستون چې زر ډېرې سوالۍ وچلې نو دا هغه مشکلات دي موږ غواړو چې د ترافیکو د مدیریت یا د ریاستونو په همکارۍ باندې همدارنګه ترانسپورت د وزارت په همکارۍ باندې په ګډه باندې د عامې روغتیا وزارت فقط پالیسي او هغه روغتیایي پیغامونه او لار چارې دوی ته ښیو نور حاکم قوانین چې اجرایوي قوانین دي هغه به دوی تطبیقوي نو هغوی نه هیله کړو چې انشاءالله دې نه بعد به زما په راتګ سره یو ټکی زه غواړم عرض کړم چې ما سباون صاحب زه تا ته عرض وکړم چې ما د دې نوي ریاست یا نوي مسؤلیت دنده همدا نن پیل کړه دا زما نوی ژوند د دې نن مې د ټول په مخ کې دا اعلان وکړ چې موږ به
دغه سازمانونه چې دعوی کوي موږ سره به د دې نه بعد یو شریک سره چې ژي باندې کار کوي چې تر څو انشاءالله په دې لاره کې موږ پوره کار وکړو. په دې هیله چې نور هم همدغسې هغه کارونه چې وړ دي ترسره شي. یو ورور لیکي عزت الله نظري ورور او ورسره حیات الله نظري ورور لیکي چې اصلا د ترافیکی پیښو د زیاتېدو مخه ولې نه نیول کیږي؟ په داسې حال کې چې هره ورځ موږ اورو چې یو ترافیکی پیښه ترسره شوه، دوی وایي چې اصلا د ترافیکو غفلت یا اهمال وظیفوي د دې لامل شوی. خو ستاسو نظرې غوښتي اروال صاحب، تاسو که مخکې یو څه اشاره ولرله که یو لنډه اشاره بیا هم ورته وکړئ چې د دغه غرونو خوا درنه نه شي. دوی وایي چې اصلا ولې د ترافیکو پیښې نه کمیږي پرته له فساد نه؟ دوی په خپلو دندو کې البته باصلاحیته نه دي، که نه همدغه ته ولاړ دي چې په چوک یا په یو ځای کې غلط موټر ودرېږي ورته پرچه ورکړي، یا یو څوک د لایسنس او جواز سیر په نامه پیسې دي واخلي پرچه ورته زه فکر کوم ښه خو به دا وایي چې دا د ترافیکو د مدیریت یا د ریاست نه پوښتنه شوې ځکه نن کېدای شي دغه بحث کې دا خبره هم مطرح شوې. نن به مطرح شوې خو خیر، موږ نه غواړو چې یو بل ته ګوته ونیسو. خو دې کې شک نشته چې غټو دغه دا دي دوه ټکي دي. یو دا دی چې زموږ سړکونه مسون شکل باندې لا نه دي، جادې مو مسون نه دي، یوازې هغه جوړېدل نه چې په دې کې جوړېدلو والا هم مسؤلیت لري، تر یو حده موږ مسؤلیت پذیر هم نه یو. او دویم دا چې ترافیکي قوانین اصلا یعنی تطبیق څه چې نشته دی موجود نه دي. او د دې سړکونو د خوندیتوب په نړیواله اونۍ کې زما هیله دا وه چې دغې خبرې ته هم یو ځای د یو مادي په توګه باید ورکړل شوی وای چې وروسته له دې ترافیک خپلو دندو ته ډېر متوجه شي. خبرې چې موږ په خپل منځ کې کړې مسؤلیتونه هغې کې شته دی. ډېر ښه. یو بله مهمه خبره چې منګ د دریو برخو یادونه وکړه چې ترافیک او ترانسپورت او وزارت صحت وشي، مهمه خبره دا ده چې د سړکونو نړیواله ونی د خوندیتوب البته نړیواله ونی پیل شو، هدف او ورزش باندې تاسو خبرې وکړې اروال صاحب او روخانه شوه درنو لیدونکو او لیدونکو ته. خو اصلي مسولیت په دې برخه کې چې کله یادونه کیږي نو د ترانسپورت وزارت هم پکې یادیږي. په دغه برخه کې چې باید موږ یو معیاري ترانسپورت لرلی خو په دومره اوږده موده کې نه لرو. په دې برخه کې البته ستاسو نظر څه دی چې وروسته له دغه اونۍ به دوی تشویق شي چې یو معیاري او خوندي ترانسپورت موږ ولرو؟ بلکل، انشاءالله. نن د ترانسپورت د محترم وزارت استازي په خپلو خبرو کې زموږ سره تعهد وکړ چې هغوی به د دې نه بعد د زړو موټرو د واردولو، د زړو موټرو د نه رجستر کولو او همدارنګه د زړو موټرو د منځه وړلو لپاره به خپل قوانین تطبیقوي او جوړوي، به د ترافیکو سره په ګډه باندې به د هغې تطبیق لپاره غوښتنه کوي. همدغه راز د هغه موټرو چې لاس د افغانستان لاس نه وي، د هغې د مخنیوي لپاره، د نه واردولو لپاره، همداسې نور هغه اصول چې ترانسپورت وزارت پورې مربوط دي. مثال غټه مسله په دې ترانسپورتي ګاډو کې ده. ترانسپورتي ګاډي غټ ګاډي چې دوی په تعصب سره که دا د ترانسپورت وزارت کولی چې په دې باندې پوره دقت ولري، توجه ولري، قانون ولري، اصول ولري. دوی چپه کېږي، یو واړه موټر هم ځان سره چپه کوي، سل خطره نور هم پېښوي، لارې هم بندېږي. نو دې کې ټول خپل مسؤلیت موږ امید دی چې کوشش وکړو چې هر یو مسؤلیت پذیره اوسو. د عام روغتیا وزارت به کوشش کوي چې په هر لار باندې لږ تر لږه د امبولانسونو موجودیت ولري، هلته داسې پاینټونه چې هلته روغتیایي خدمات ارزښت لري چې په سرو لار باندې چې همدا اوس هم دغه لکه د دود لرونکو موټرو یادونه چې تاسو وکړه، یا د زړو موټرو موجودیت په هېواد کې د چاپېریال د ککړتیا سبب کېږي. په دې برخه کې البته ستاسو نظر څه دی؟ که مخه یې ونه نیول شي او دا د سړکونو د خوندیتوب نړیواله ونۍ ده، نو په همدې پلمه به زه هم دغه پوښتنه وکړم چې د وزارت صحت په دې اړه کوم پلان لري چې وروسته له دې باید دغسې موټر په پلازمینه کابل یا ولایتونو کې مخه ونیول شي. بلکل، دا یو غوښتنه، رسمي غوښتنه موږ کړې ده، او د ترافیکو محترم ریاست د کورنۍ چارو د وزارت په همکارۍ او راهنمایي باندې دې ټکي ته متوجه دي، وعده یې کړې چې دې شیان مخنیوي کړي. یو ټکي ته بل ته زه غواړم چې اشاره وکړمه د همدې موقع نه په استفادې سره. هغه دا چې وګورئ، ډېر حادثات په افغانستان کې او په نورو ځایو کې چې پېښېږي هغه د څو شیانونه، یو د ډریورانو د کم توجهۍ نه، دوهم په دغه اوس چې موبایلونو استعمال په موټر کې. نن موږ په ښکاره فکو کې په خپلو خپرونو کې یا خپل هغه پاړې مو چاپ کړي، ترافیکو مدیریت ته دا خبره ورسوله چې لطفا تاسو په ډرایورانو باندې دا بندیز ولګوئ چې د ډرایوینګ په وخت کې دوی باید په موبایل نه استفاده ونه کړي، موبایل خبرې ونه کړي، او یا د دې په خوا کې مثلا د کمربند نه تړل. که ترافیک دی باندې یو جریمه وټاکي، که ترافیک دا یو حتمي، نو زه مطمئن یم چې دا خلک دا کار کوي، خو اصلا دغه اصول نه تطبیقوي. نو دا هغه ټکي چې موږ د خوانه ورته خوشحاله اوسئ. ډاکټر صاحب، ستاسو اروال صاحب، ستاسو وروستی پیام به واخلو د سړکونو د خوندیتوب د نړیوالې اونۍ په اړه هیوادوالو ته مهرباني وروسته له هغې به بیا خدای پاماني وکړو. وخت ډېر کم. بلکل، نو زموږ وروستی پیام همدا دی چې د ټولو میندو
پلارونو او د د د ټول مشرانو نظمونه هله دا چې خپل ماشومان د سرکونو په نه د استفادې په قانون باندې خبر کړي، لږ تر لږه د هغوی سره مرسته وکړي چې څه رقم سرک نه تي چې کومې خوا وګوري، او همدغه راز د ترافیکو نه مو هیله ده چې د کمربند تړل او همدارنګه د موبایل باندې د ډرایور د خبرو بندیز او د نشه یي توکو مخنیوی. نشه یي توکو خوشحاله اوسئ اروال صاحب، ډېره مننه ډاکټر صاحب حبیب اروال ستاسو له راتګه. کورمه ده درلیدونکو اورېدونکو، په دغه وروستیو دوو شعارونو چې د محافظتي کمربند په تړلو سره خوندي سفر ولري، یو او دویم چې کم سرعت خوندي ژوند، په دې هیله چې نن ورځ دغه کوم څلور شعارونه موږ وویل چې ورو وچلوئ ماشومان خوندي کړی او وروسته له رسېدل له نه رسېدلو غوره دي په ټول هېواد کې عملي شي، وروسته له دې هېڅ ترافیکي پېښه زخمي ټپي او وژل شوی ونه لرو. ښې چارې خوښ مو په خیر د خدای په امان.